سلامونه او نیکی هیلی گرانو او درنو زده کوونکو هیله مند یم چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، تیره جلسه کې مونږ د وینې د دوران سیستم په اړه وویل چې کوم غړي شامل دي. په دې کې مونږ تیره جلسه کې ویلي وو، هیله مند یم چې تیره جلسه مو لیدلې وي او د هغه نه مو درس زده کړی وي. ګرانو شاګردانو، دریمه سیستم چې مونږ غواړو ووایو هغه د انسان د تنفسي سیستم په اړه ده چې شپږمه پاڼه کې وو. ګرانو شاګردانو، پوهیږئ چې تنفسي سیستم یا عملیه کوم عملیې ته وایي؟ هغه عملیه چې مونږ یې اکسیجن اخلو او بیرته کاربن دای اکساید خوشی کوو، همدې ته تنفسي عملیه وایي. چې په دې کې کوم کوم شیان شامل دي؟ زمونږ پزه، څرنګه چې تاسو تصویر کې هم ګوري، پزه شامل ده، حلقوم ده، قصبه توریه ده، برانشی، هوایی کڅوړې او سږي. کله چې مونږ تنفس کوو، دا هوا د پزه په واسطه یې اخلو، بیا د هغه ځای نه کوم ځای ته ځي؟ زمونږ حلقوم ته ځي. بیا د هغه ځای نه قصبه توریې ته ځي. بیا د هغه ځای نه برانشی سږي ته ځي، چې په سږي کې برانشی شامل ده. یعنی هغه کوچنی کوچنی رګونه، هغه ته برانشی مونږ وایو. چې هغه برانشی چې په چپ طرف کې ده، یعنی په چپ سږو کې ده، هغه وظیفه یې دا ده چې چپ سږو ته هماغه اکسیجن یا هوا ورسوي. او هغه چې په ښي طرف کې ده، د هغه وظیفه یې دا ده چې ښي سږي ته هوا ورسوي. بل ګرانو شاګردانو، هوایي کڅوړې، یعنی دا بیا په هم کوچنۍ برخو ویشل کیږي چې دې ته هوایي کڅوړې وایي. دا هماغه ځای ده چې دا ټول تبادله چې کیږي، هوا چې مونږ اخلو او خوشی کوو، په همدې ځای کې ترسره کیږي. بل ګرانو شاګردانو، هغه زمونږ سږي چې په د سینې په قفس کې موقعیت لري، له بطن څخه د یو نری پرده چې د حجاب حاجز په نامه یادیږي جلا کیږي. نو حجاب حاجز هغه پرده ده چې زمونږ سږي چې په سینې قفس کې موقعیت لري، له بطن څخه جلا کوي. بل ګرانو شاګردانو، مونږ کولی شو د خولې په واسطه هم تنفس وکړو، مګر هغه چې مونږ د پزې په واسطه تنفس کوو، هغه ډیر ښه ده. د څه لپاره؟ د دې لپاره چې په پزه کې کوچنی کوچنی ویښتان دي، چې دا هغه ګرد یا دوړې چې ده هغه پاک کوي. یعنی د پاکولو لپاره، د فلټر کولو لپاره ده. کله چې مونږ دا هوا چې اخلو، اکسیجن چې اخلو، دا کوچنی کوچنی ویښتان هماغه فلټر کوي، پاک کوي او هغه هوا ګرم کوي. نو زمونږ سږو ته پاکه او فلټر شوې هوا او ګرمه هوا زمونږ سږو ته ځي. که مونږ د خولې په واسطه تنفس وکړو، نو دا عملیه ترسره نه کیږي. ګرانو شاګردانو، بل که هماغه کوټه چې مونږ یې ژوند کوو یا همالته یو، که د هغه کړکیګانه بنده وي، یعنی فضایې قایته یا بنده وي، زمونږ د روغتیا لپاره تاوان رسوي. نو که مونږ یو ځای کې، یعنی مونږ باید کوښښ وکړو چې آزاده فضا مونږ یې جوړ کړو، یا هم کله چې مونږ تمرین کوو، یا هماغه کوټه چې یو، مونږ باید کړکیګانې خلاصه کړو. بل کله چې مونږ تمرین کوو، مونږ باید کوښښ وکړو چې د سهار له خوا نه په یو آزاده فضا کې تمرین او سپورت وکړو. د څه لپاره؟ یو خو دا ده چې آزاده فضا د روغتیا لپاره ډیره ښه ده. بل یې دا ده چې د سهار له خوا نه دا هوا هم ډیره، یعنی پاک، مونږ کولی شو دا هماغه پاکه هوا یعنی واخلو، تنفس وکړو. د دې لپاره مونږ باید د سهار له خوا نه سپورت یا تمرین وکړو. ګرانو شاګردانو، یو ځلې بیا غواړم چې دا د تنفسي سیستم په اړه ووایي چې په هغه کې هغه اکسیجن چې مونږ اخلو او بیرته کاربن دای اکساید خوشی کوو، دې ته د تنفسي سیستم یا عملیه وایي. چې په دې کې زمونږ پزه، حلقوم، قصبه توریه، برانشی، سږي او هوایی کڅوړه شامل ده. ګرانو شاګردانو، دا اوس زمونږ نننی درس. هیله مند یم چې نوی درس مو زده شوی وي. او تاسو کورنۍ دنده چې زه غواړم تاسو ته درکم، هغه لاندینی درې پوښتنې دی. درس لاندینی درې پوښتنې دي چې د دې ځوابونه پیدا کړئ او زمونږ ایمیل ادرس ته هم راولېږئ، تر څو چې مونږ چک او اصلاح کړو. ګرانو شاګردانو، مننه کوم د هغه محترمو کورنیو او د هغه شاګردانو نه چې خپله کارخانګي کورنۍ دنده په منظمه توګه مونږ ته لیږدوي، او هغوی چې تر اوسه نه دي لیږدولې، د هغوی نه هم غواړم چې خپله کارخانګي په منظمه توګه زمونږ ایمیل ادرس ته راولېږي.
که کوم پیشنهاد انتقال لري تاسو کولی شئ په کومنت کې موږ سره مطرح وکړئ. د ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره کولی شئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بلې جلسې پورې چې بیا هم یو نوی او په زړه پورې موضوع سره ستاسو په چوپړ کې حاضر کیږم، تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. الله مو مل.